د چترال د سنگوردی شامران د سیمه کې د یو مازور کس زیره خان کور په مکمل توګه وسوځیدو. زیره خان وایي چې د کور کې اته کمرې بورچخانه او د لکون روبو سامان هم ایره شو. د سیمې نارینو سره سره زنانو هم په رضاکارانه توګه بالټو کې اوبه وړې او په اور یا چولې چې مړ شي، ولې د دیار د لرګو د اور د پټرول نه کم نو او قابو نه شو. د ریسکیو 112 فایر بریګیډ ته اطلاع وشوه، خو یو خو ردوی دفتر د ښار نه لرې پروت دی او بل دې ځای ته د راتلو لاره هم نه وه. دغه وجه وه چې کله فایر بریګیډ را ورسېدو نو تر هغه وخته پورې ټول کور په مکمل توګه سوځېدلی و. ځپل شوي خلقه وایي چې دا اور د بجلی د شارټ سرکټ نه لګېدلی و. دوی وایي چې پیسکو یعنی وابډي والو ته بار بار فون وشو چې بجلی بند کړي، خو ردوی نمبر اکثره مصروفه وي. د سیمې خلقه وایي چې زیره خان په خپله معذوره دي او 15 زامن یې هم بې روزګاره دي، نو دومره غټ کور دوباره جوړو د دې لپاره ناممکنه دي. یو خطا پلیته، یو خطا سامان اصول ما پلیته نه، زایو ماش ما که حال واسه نیکرو و حال تر کاری کو. اور گورنمنٹ سے درخواست ہے کہ اس بندے کا وہ کرے، ان کی مدد کرے، یہ 40-50 لاکھ کا نقصان ہوا ہے. یہ شخص معذور ہے اور اس کے بیٹے بھی بے روزگار ہیں اور اس میں اتنی سکت نہیں کہ یہ اپنے پاؤں پہ دوبارہ جلد کھڑا ہو سکے، لہٰذا حکومت سے اپیل ہے کہ اس خاندان کی مدد کرے. اور اس کے گھر میں 4-5 بیٹے ہیں، سارے بے روزگار ہیں، اور حکومت سے اپیل کرتے ہیں کہ وہ اس کی مالی معاملت کرے. زیرہ خان دا حکومتی چارواکو نہ غختن کوی چی دا سر دی پا مالی توگا بانی مرست ہوشی، دکہ چی دا دیر شو لکور پونا زیاد نقصان شو، او چی دیخ پل سوزی دلی کور دا جمی رات لونا مخ کی جلک لی، او خپل کورنے دا یخنے نا بچ او سر پسوری کی. د سنگور د شامران دی د سیمې مازور کس زیره خان کور په مکمل توګه باندې وسوځېدو. په اتو کمرو کې دننه د لکونو روپو سامان هم خوریری شو. مازور کس د حکومتي ادارو نه غوښتنه کوي چې د سر په مالي توګه باندې مرسته وشي چې د خپل کور د جمعي راتلو نه مخکمه کې دوباره جوړ کړي او خپل کور والا د یخنۍ نه بچ کړي. ګل احمد فاروقي، ماننن ټي وی، چترال.